السلام علیکم دوستانو شیر اللہ افسر کا پستر کا رالو تاریخ تک 26/8/2022 و پدر ٹیم کا خوش باران شروع دے و یوٹیوب چینل دے سبسکرائب کرو اختر خان سن آس جا اختر خان یہاں ہے کنا السلام علیکم سنگے صحیح جوڑے امید دے صحیح بوے و یہ مجھ چیدہ سک گوری آوری نو آگو طولو تا دوا سلام دے کم مصفر دیو کا کلی کی دیو کا بار دی بشک استا باران لگا دا انجوی کہو خبر بر موسم د شروع خپل او تاوړ او شخصه هغه بارون دی او ته وشه ددا ته سي ددا ها علیکم سمندر سپیشل سلام تا ته ټول مسافر او تا دا او ددا سمندر ته سپیشل سلام سمندر ته سپیشل او دا وګوره د باران شروع دی ولې چې وتل نشو کیمرار ته هغه کی او او دا چې کوم نه وګوره ماشاءالله سنگ باران شروع شو اپرون تا بشر دے شیلو نونا نے او گورے در تا پوشا او پا دے خوار کے راتین کو ما او اوٹل ہم شروع دے اتازا سرنگے مچارے میں ہونا وہ ایک بڑا غریبی دا او کنا او دا این باران ہم شروع شو روڑا لکو چترے روڑا و ان شاء الله تعالی دا پوس مجید ابوبکر جمعات کو جوړو دای د پاره ما پرون وینا کړی دا چې کوم خواندو مندو سا د اخرات ګټه د پاره ساغا کول غونن مو سو مفتی سات سا رابطا کې پدې کې زګه دا بو جوړو پدې کې د جمعاتو به د ټیم چې پدې کې مولا رحمت الله ما کوړه شو پزرګول دا او رضا خان ما مرحوم ته دا او بشکی او باران هم شروع ده باران سلسله هم در کا مدا خبر ا دتا په حال جبرا کې هم دا جمعه ضروری ده ولی دلته چې کوم دی دلته جمعه ضروری ده ده ولی چې دا یک بنده شپام راتل شي اغام راتل شي مسافر راشي نو پکې وده کې دلم شي بل پکې ماشومان هم دي درې درې نیم سو ماشومان دي چا پکې مونږ کې پوښه هغه مونږ پکې هو دې سبا مونږ ته چې کلو ته سينو پینځتن اون نه ویلاړ ویلې چې د الله رسې چې کومه دا ډېره مضبوطه ده چې بنده یې ونیسي خو بس دا یې بدقسمتي ده او بدقسمتۍ مقصد دغه چې دا خلک تپاته ده چې وانې وارث به موږ الله ته مخاطب کیږو بل نه وکیل شته نه جج شته دغه الله د آب ورنه پښتنې کوي او چې چاته الله تعالی ویر کړي دي خو کوشش کوي چې د ویر کا په خپل ژوندون ولګوي چې د الله رضا د پاره چې دا جومات په موږ جوړو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مدرسه د جومات ته پکې خو جومات چې کوم نه ډېر ضعیف ته چې په زرګول د سټم کې جوړ کړو رحمت الله ما دې الله دې او بشکی او رضا خان ما دې بلکې مدد کوو نو په هغه ټیم کې هغه واس کې چې کوم خبرې هغه کړي دي خو اوس دا چې کوم دې پوس نه داسې ده لکه ته بیا چې برانه نه پټېدو مو د نوې لاندې مې شپه شوه لکه خبره دا ده چې راساسي نو دا ټول ضعیفه ده نو دی جومات په موږ ښه زبردست هغه ورکوو ستر هغه به ورکوو چې په دی کې جامه راسي او دا پوس کورونه دي دی بورته راکوزیږي ځکه چې د نږدو طرف کې کورونه دي نو دا ته مسله شي دلته چې کوم دي دلته تاسې جوماتونه وینې صرف په دا پوس د لاس قدمه پوس چې تاسې وګورئ نو درې جوماته دي په دا پوس ځای کې درې جوماته دي چې صرف لاس قدمه یې د خوان نه وروخې دي نو درې دي پکې دا به درته زه څه وخت کې ښکاره کوم دا جوماتونه چې تاسې مینوالې ووینې ځکه چې دې نه بعد نورې خبرې چې کومې وي دوستانو ځکه چې انسان دی الله تعالی ته به وانه وارې سار کېدو د پیزې په پزوله لګونه اسراف کونه چې دی د هوې بیاني اسراف کېږي الله تعالی یې درڅه کوي الله تعالی خپل حق معاف کوي خو د بل حقوق نه معاف کوي نو دا چاله چې الله تعالی بار څه قدر دی باران شروع دی دا خلک پکې منډې وایي کلو ته جمعې مبارک ریز ده او هوټل چې کوم دی هوټل کې خلک ناست دي پلا او دا پیټرول پمپ دی نو د جمعتونو خبره مې درته ځکه وکړه چې مسجد ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په نامې به وي ورځې قیماته پورې به دغه نوم جاری وي نو د دې دپاره موږ کوشش کوو چې الله دې پکې خیر برکات واچي ځکه چې د الله د نامې نه زار شم حاجې پسه کې وي نو هغې نوم ډېر غوره دی او ځکه چې الله تعالی غفور رحیم دی او باران انجوای کوي دا پول دی د الله مبا پول دی په دې باندې باران هم شروع دی ان شاء الله تعالی موږ کوشش دا کوو
چې د الله رضا ده الله ورکړی وي چاته مو سره کې مرسته ځکه وکړي چې د تاسې مینه محبت ده مو سره به چلیږي نشه امن و بس انشالله تعالی شور کېده ده او دا باران درته موږ درکوو د باران مقصد مینده ده چې الله خوشنودي ده الله رضا منه مانه الله دې په ټولو مانه رحم پزلو کړي خداګاری دي هلکه اوس راورسېدې خوب نه راپورته شوې نورې ته څه ته ولاړې چې نه دې راولم دا مرغوم دې رالو نو مله دې غلې خو نه دي بس دا چې تاسو وینې انشاءالله تعالی باران شروع ده رب العالمین پر ټولو رحم پادل پیش کړي ځکه چې دنیا ده او امید مانه خوړلی شي الله دې پر ټولو مانه خپل رحم پازل وکړي خدای نه باران شو وشو والله دې ټول مینهوال خوشحاله باده ساتي او بس په اخیري الفاظ به دای هم چې چېرته وي خوشحاله باده اوسه او الله مو ایمانونه نصیب که وخته اقوام خدمتګار راکوشو پولیس هم ځکه چې اقوام خدمتګار پولیس هم راکوشو چې دی هم څه یي ډیپټي ده او بالکل په پولیو مانه دی غریبانو کوندي پاره ورګرځي یا لکه مشره چې ته راکوشو وګوره هغه پاس ځای وینې په خپله غرنیسي وینې دا جومات خو چې څنګه روسي ده به ټوکړي ټوکړي کېږي وړه وړه دا به واسه وړه کېږي هغه ترکې دا به ټوله دهکسې روسي په ورو ورو پسې نه لارې په ټولو رحم پازل کېږي بس خوشحاله باده اوسه دې نه پیسته ټول حالک چې کوم دی بس دا وګوره در سه بس الله مو ایمانونه نصیب کړه والله باندې ګران ږه وسلام خوشحاله باده اوسه پاکستان زنده باد پاکپای زنده